بیا وګوره څومره وظایف پرې خودي دي او دا ټولې پرې خودي دي امت ته. نو زه تاسو ته دا وظیفه پرېږدم، دې امیان وروڼو ته هم ووایم، طالبانو ته هم ووایم چې د ماښام نمونځ نه پس الله الصمد الله الصمد دا ځان سره یو د پاسه سل ځله وایي. ښه چرې به دې د دنیا جیب به دې نه خالي کېږي نه به دې دنیا حاجت وي، خوښه ده که نه؟ نو اخون خو له خو د پی وي که د خري که د سپی وي، ستاسو څه کار دی؟ خو دغه وایي جیب به نه خالي کېږي. ما پرې ازمیخ کړی دی، ما به یو پنځلس شل ځله ویلي، الله مې د ګرف کې نه راولي، خو ځینې زیاته مې نه ده ویلي، ځکه زوام الله به خفه شي چې بېغیرته ته له ما دنیا له یاد دی. او تاسو خو حاجت دی ورته، زما حاجت نشته دی. ښه نو دا او دا یو بزرګ قبلګا صاحب راته هم دا اجازه کړې وه، او بل راته یو بزرګ اجازه کړې وه، د هغه نوم عبدالمعبوس صاحب دی. د سلو نه پاس هغه حجونه کړي وو، دی ته معلوم دی هغه حال. سنډاکی بابا سره یې جهادونه کړي وو، ډېر لوی سړی وو. نو هغه راته په دې الله صمد کې دا راته ویلو، وی دا تیر بادف دی، وی دا وایا ما یې ښه. او ما پرې تجربه کړې وه چې ما به ووینو سهار به پیسې را روانې وي، چې بیا مې ما یې خدای دې غر کتی له پیسو له وایي. نو تاسو خو عجزان یې څه گزاره هم نه ته چا کیسه خراب وي. نو د ماښام لمونځ نه پس 101 ځل دا د هغې تعداد وو، وی به دا ته وایه ما پرې ازمیخ کړی، ما به لس پنځلس شپاړس شل ځله ویلي، خدای مې پاک نه دی په دې کې مانه نیسي. هو تجربه مې پرې کړې ده، تاسو دا ځان سره وایي. ښه نور درته چې دی کوم شیخ ولې دی هغه وایي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. دا زور چې دی نو فضله دی، او ما له فضله دی. نو ما تپوس وکړ ما یې دا زور ولې، زور کې دا فایده ده، وی دا زور فضله دی ما له فضله دی، وی دې سړي له به الله مال ډېر راولي. نو ستاسو خو مال ته که کله ضرورت وي که نه، نو استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم دا وایي. ښه حي القيوم ذ کله حيلو وام کله حيلو وام، نو چې حيلو وام یو څه کس را رواني راړي راله وم لاړه راشه دا ما بېګا ویلي وه ته اوس راړې ناوخته دې که نه. نو تاسو ته هم دا درکوم، دا ځان سره وایي. ښه آب دریا کب نه ګردد از هجوم تشنگا، دریا په تګو باندې نه کمیږي رونو که تاسو نه که دومره نورې وایي د الله دلبار کې څه کمی راځي. وایي یې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. انور چې لديكم ذکر اذکار د طریقې نور خی هغې باندې پابند اوسی، الله دې دې عمر کې برکت واچی، الله دې زموږ شیخین او څومره شیوخ تیر شوي دي د طریقې نقش بندي، زه د ابتدا نه واخلم د اخره پورې ټولو ته ټولو ته وام، الله دې سلسلې ته یې ورسوي. او ساده الفاظ وام دومره وخت راته غني وام، خدای پاکه چې تا څنګه فیس په دی جانې جاری کړی موږ هم په هغې فیس کې راولي، موږ چې څه ویلي دي الله د دې ثوابونه هغې ته ورسوي. دې کې کتابونو کې ډېر هغه تاسو نه پوهې کرکڼې سر کونه نه پوهېږي، یو ته تصوري شیخ وایي بل ته توجه شیخ وایي که نه. نو هغه زه په اسانه طریقه وم، خو هغه به بیا وم دعا وکړي الحمدلله.